هر پلاټینګ کې وایو او په هر ځای کې وایو چې موږ نه یړم به انتقال کړي د دې بالکل فوري انتقال فوري قبضه ورکو بالکل ماته غره استا سه مسلې دا زما خپل کلی زما خپل علاقه زما خپل کور دی بالکل مخامخ زما خپل کور دی زما خپل دلته کې اوسېګم چې زه پکې اوسېګم نو ان شاء الله خزه به وي او چې راشي اوسو کې وګورې نو ان شاء الله دا سه بس مسلې هغه ته نه وي به خوشاله دي نه ډېر ان شاء الله زما گاوند ته راځي بچ سو د چا مون خوخي په دې میډیا وګورې چا مون خوخي نو موږ له راځي او موږ سره بدل ترخیم سکولونو کمی نشته د ګورنمنت سکولونو کمی نشته د مدرسو کمی نشته جمعتونو کمی نشته د ګیس پایپ لاین شته بجلی شته بیا په یو لک روپیه مرله اسې دا زر تر زر په دغه نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ او د ګرین اپورچونیټي کې د دې نظر تر زره فایده اوچته کې د لکانو مدرسو سره د جینکو مدرسو سره دا پرایویټ سکول دی دغه ورپسې شاته دغه ښکاری دا سرکاري سکول دی ګورنمنت سکول دی ار یو سہولت ورته ویلې بل دی مرله پسوده دا په 1 لک روپیه مرله را 2000 په ډیسکاونټ دی کمرشل زی دی ډیر خولې پلاټینګ دی ډیر مزیدار دی او په باباجی کلی کې مین چوک کې دا شاته چې کم دی دی کې پرایمری او های سکول سرکاري سرکاري چې کوم سکول نه دی سره خوا کې دلته کې پرایویټ سکولونه دا جینکو مدرسه و سره دا کمپلیټ تا د لکانو په مدرسه باندې کار شروع دی السلام علیکم ستړي مشه په خیر علي سلام پاکستان قدرمن دو د نواز پراپرټي ډیلر د اړخه دا مخال موجود يم په ډیسټریکټ نو شهر باباجی کلی کې موجود يم بالکل تاسو کته شي مین روډ دی دغه مین بازار دی شاته او بالکل کمرشل ځای شنه پر موږ تاسو ته پر روډ دی ډیر زیات مرګري دا خوښ لري چې کم ځای کې ګیس وي کم ځای کې بجلی وي کم ځای کې سکول وي مدرسه وي د دنیا غټول فیسیلیټي او وی غواړي نو دې پر ما تاسو د پرول یو بهترین اپورچونټي په باباجی کلی کې ډیسټریکټ نو شهر کې شته ګوره دغه زیاده دغه پلاټینګ دی ډیټیل باخلو د نواز پراپرټي ډیلرز چې کوم اونر درمنو سنگ چې ما تاسو ته پاغاز کوم چې دا مخال زمو موجود يم بالکل کمرشل ایریا د باباجی کلی دی او غټول فیسیلیټي چې دا مخال موږ سره په دې پلاټینګ کې موجود دی ګیس دی بجلی دی سکولونه مدرسې دی غټول ارس چې دی په دې پلاټینګ کې موجود دی مرله پسوده نو ډیټیل چې دی هغه به دا نواز پراپرټي ډیلر کم اونر چې دی حاجی نواز صاحب نه واخلم حاجی صاحب خوشاله شه یو جهان مننه دې پر چې دا پښتنو کم خواهش او غته سپ دې پلاټینګ پورو کو چې ټول کمرشل ایریا هم دا مرلا پسودا او دن چې کم لارې دی یا کم کوسی دای په اړه ټول ډیټیل راکې بسم الله الرحمن الرحیم اول خو تاسو شکریا ادا کوم بیا چې سومره کتون کې غیته زړه د کومې نه سلام پېښ کوم دا باباجی کلی دی په مین روډ دا نیم کیلومتر کې ته موټر وای دا دې خواته ډېر زادات چې کم روډ د شیرین کوټو ته تللی چرس دې روډ ته وتلی یو کیلومتر کې ته دادې دا مارکیټونه دغه تاسو به راواله دي کتونکو ته به وخای دا او دا چې کم دی نو دې لارې دي 12 او 14 لارې څومره سایز 16 فټ او 12 فټ لارې دي 12 فټ چې دنه سټریټ دا لکانو مدرسه وسره ده د جینکو مدرسه وسره ده دا پرایویټ سکول دی دغه ورپسې شاته دغه ښکاری دا سرکاري سکول دی ګورنمنت سکول دی ار یو سہولت ورته ویلې بل دی مرله پسودا دا په 1 لک روپیه مرله را 2000 په ډیسکاونټ دی پریمکس روډونه ورته ګیس بجلی ورته ومشته بالکل سکولونه ورته شته مدرسې ست دومره تکلیف پکې نشته کنه بالکل قدرمنو څنګه چې اجي سیو ایستا سو په سکرین باندې کته شه بالکل دا شاته چې دا د جینکو مدرسه ده دغه پکې چې د بنیادونه هم شوی دی الریډي کنستراکشن سٹارټ ته په ځما تم هیته سو وکړو دا غز په مین بازار کې بالکل موجود شاته چې د غټ بازار بالکل چې د هغه دکانونو سره بالکل خو ته زمو موجود تم هیته د دې لپاره چې تاسو چې نو تاسو وګورئ چې بالکل مین کمرشل زیاده مهمه چې مین سړک چې کوم د باجی کلی دی دا غي په سر باندې بالکل دا پلاټینګ موجود دا محل سره ادنان باشا موجود دی کم سیزون چې دلته نور دی بیچو یا سکولونه چې دی غلګ ډیټیل کې مو سره شامل کې بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو زستا شکریا ادا کوم چې په یدونه لند تنگ وخت کې تاسو مونږ لټیم راکو او اجي صاحب ټوله خبرې وکړي کمرشل زی دی ډیر خولې پلاټینګ دی ډیر مزیدار دی او په باباجی کلی کې مین چوک کې دا شاته چې کم دی دی کې پرایمری او های سکول سرکاري سرکاري چې کوم سکول نه دی سره خوا کې دلته کې پرایویټ سکولونه دا جینکو مدرسه و سره دا کمپلیټ تا د لکانو په مدرسه باندې کار شروع دی او نور چې څه سہولیت یې غدي دی کې شته بالکل بجلی او ګیس او هر شی دلته کې کم دی بالکل موجود دی بل دا غي چې زمون کم پلاټونو د موټر وې خوا ته نو دا هم چې 700 کیلومتر میټر کې دا د موټر وې نه او الته کې زمونږ د غریټ اجي صاحب د شانو زمونږ د غریټ نلک شان سی وادي خو زه خزې دي نو وجدا چې د همن ګنجان آبادی ټول آبادی د ټول ټول آبادی په منس کې غیر زیدي او چې سو کم راځي ان شاء الله نو مونږ به خ
خدغه کو کخيري او ډېر زبردست زيري تاسو کم ځای کم ځای کم پلاټینګ وي پر ډېر خزینو کی وي زمو به یو پلاټینګ امداس نه چایته به سہولت سو مسله وي اخه ما خبره بچا جی دغه پختنه لرم د انتقال ډېر زیاتې مسلې وي زمو پختنه دغه بار بار ته پوسونم کې رنګونم کې چې انتقال دای بارا کې رسل بالکل باه مو په هر پلاټینګ کې وایو او په هر ځای کې وایو چې مونږ نه به انتقال کړي د دې بالکل فوري انتقال فوري قبضه ورکو بالکل ما ته وګوره ایستا سه مسلې شد دا ما خپل کلی دا ما خپل علاقه دا ما خپل کور دی بالکل مخامخ زما خپل کور دی زه په خپل دلته کې اوسېګم چې زه په کې اوسېګم نو ان شاء الله خزه به وي او چې راشي اوسو کې وګوري نو ان شاء الله دا سه بس مسلې اغه ته نه وي به خوشاله دي دا نه ډېر ان شاء الله خوشاله زما گاوند ته برازي بچ سو د چا مون خوخي پر میډیا مون ګوري چا مون خوخي نو مونږ له برازي مونږ سره بدل تر ټیم تیرې خوشاله شه یو جهان مننه قدرمندو د نواز پراپرټي ډیلر دا اړه چې دی نو یو ګرانډ اپورتونټي دا څنګه چې دا مشران حاجی نواز صاحب دی عدنان باچا دی هارون بای دی ملک واجد صاحب دی او حاجی ودود دی موږ سره نن په دې پروګرام کې ساسو د فارا ډیر اهمه خبره دا ده چې د اف د کیمرا موږ دا خبره کول دلته یو مرګري چې موږ لا یو نیم لاکھ روپیا موږ د اخوازه چې دی موږ اخلو خو حاجی صاحب دی او عدنان باچا دی ورته چې نه دومره سیوا رټ موږ نه یک دوه چې ډیر زیات خلک چې دی او دا خواهش لري چې خپل کور دی وي خپل پلاټ دی وي موږ ورته مناسب کو پای کې نو کوم ډیسکاونټ سکم یو لاکھ روپیا باندې مرله دا مین بابا جی کړي دی هسپتال موجود دی دو ګورنمنت سکول نن دلته موجود دی دالکانو مدرسه چې د پاغې کار سٹارټ دی او د جنکو مدرسه دغه بلډینګ تاسو وینئ چې هغه موجود دی او مین کم بازارونه چې دی پاغې کې هر کوم سہولت چې دی هغه موجود دی مین پایپ لاین چې دی د ګیس هغه په دغه ځای هم تللی کیمرمن مې توشي او تاسو ته بوخي او مین چې دغه بجلی د تارونه چې دی دغه هم تاسو ته ښکاري دغه مین بجلی کار او شاید د ما دا بلډینګ چې دغه سپین تاسو کم وینئ دا پرایویټ سکول دی ورپسې هغه سکول بلډینګ سره خواته بل دویم پرایویټ سکول دی د سکولونو کمی نشته د ګورنمنت سکولونو کمی نشته د مدرسو کمی نشته جمعتونو کمی نشته د ګیس پایپ لاین شته بجلی شته بیا په یو لاکھ روپیه مرله اسې دا زر تر زر په دغه نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ او د ګرین اپورچونیټي کې د دې نظر تر زره فایده اوچته کې باباجي کلی یاد ساتئ.